السلام علیکم افغانستان المرما خام لنجبی سره او لما سره د ډیره ګرانه اوناب جان سلام نجیبه جان بر شما و به تمام بیننده های عزیز خدا کنه که 13 روز رمضان به خوبی و خوشی سپری کرده باشین باز هم امروز ما و نجیبه جان همچنان اطفال نازنین و یک ورزشکار موفق در خدمت شما قرار داریم بله و او څنګه شتاف سمنګ ویلی چې اوناب جان ولی چې پخپله د هندبال چې د لوبغاړي د افغانستان د نېشنل ټیم او مونږ سره د افغانستان چې څومره ورزشکاران دي د غي په نمائندګي باندې په دې خبرونه کې شرکت کوي تر څو چې په دې خبرونه کې ما غوښتل چې د هر مسلک نه باید یو ملګری له مونږ سره اوسېږي نو د ورزشکارانو د نمائندګي چې د هغه زمونږ په دې خبرونه کې له مونږ سره اوناب جان کوي او د اوناب جان د راتلو دغه یو فائده چې هغه ماشومان تشویق کوي دغه چې ورزشي لوبي وکړي او د دوی پر اتک سره هغه ورزشي ستوري چې همیشه افغانستان ته افتخارونه راوړي دي هغه هم په دې خبرونه کې له مونږ سره المر ډاټ ماخام ات المر ډاټ ټي وی باندې تاسو ایمیل را لېږلې دي له ما سره دي هغه هم شریکوم پرون ډیرو خلکو له مونږ سره المر ماخام فیسبوک پاڼه باندې ډیر ښایسته کمنټونه مونږ ته پریښي وو پرون چې مونږ پښتنه کوي چې تاسو اولنۍ روژه نو ډیر کمنټونه مونږ نه پاتې شوي نن به ما اوناب کوشش کوو چې هغه هم په خبرونه کې شامل کړو نو اوس هم که تاسو کمنټ نه کړئ نو لاړ شئ هلته خپل کمنټ ولیکئ او المر ډاټ ماخام ات المر ډاټ ټي وی باندې تاسو مونږ ته چورته ایمیل هم را لېږلې شي هغه هم په خبرونه کې شامل وو زونو نن د اشپزخانه خواته اوس نو جواب مېرم طرف اشپزخانه و ګورو چې نن مونږ ته شیر احمد جان څه شي پخې ستړی مشي خیر سه تاسو ستړی مشي بیا هم زه خپل سلامونه نوې کیلې وړاندې کوم ګرانو لیدونکو ته او نن لپاره زه غواړم چې یو مزدار کباب د جګر ورته تیار کړم ډیر ښه ډیر ښه به افتخار جګر قف مقام ما ما شاو تنه وخت په دفتر برنامه خود ایدت میکدم یک برنامه ته شدم د اونمو ایدیتر را د ایدیتینګ خو ته میشه کې کل چیز ټول شاند سي ورکی ورکی منګه ایدیت کو کنه بیا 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 ګوش میکنیم را دوی جما گفتیم کې یا قف معقم یا قف معقم دیگه کل شم سرما خنده داشتم که میگه قف معقم ما گفتم ما یک برنامه از رادیو میکنم از رادیو ارمان سی کناری باز ما که اومدم ما میگفتم سی کناری باز اسنا جان یا لاجان سرما خنده میکرد آلی ما اونمو را کناری کردم ما فکر کردم اینه می قف معقم است این قف معقم نیخو این قف محکم محکم است باز ما که قارم زیاد میره کس من کاره مازار میتو باز میگم بری شما نمیفهمید در پشتو نمو تو میگه در قندوز نمو تو میگه خیلی که بیادی کلایرشون به و خب لاسونه و پراخوای پزور پزور و پراخوای پا فارسی که؟ پا فارسی که در پختو کی باید نه پا پختو خورا ازی که نزو خو ما خود ایلام میتو میکن چولی که یعنی ما مردم بگم که ما داریم یاد دارم آه نگه داریم خود جگر پکوی یقید پر چه چه پکردیم؟ نمره خود البته شروع به مواد معرفی کمه بادرنگ شلون بيد پاره؟ او نه نه ده او یو چکنی جوړو کباب ده پاره د وګړه برومیاندی او څنګه هم ګټخلو مستې یو کیلو جګر 200 ګرام یعنی یو کیلو نو 200 ګرام او دا پڅ جګر ده او دا پڅ جګر ده ځکه چې دا پڅ جګر امره خورنیږي او خامبی هم دزګره کم لري بیا لیمو ده لیمو تازه مرچک سرکه ده سرکه څومره ضرورت کده خام او دا دومله مرشدی دومله مرشدی یو دانه ور شوای دی خکه په اندازه باندې باید ول شي زیات ور کې ام نشي دا په کباب کې ما خو چې د سنید چې ته کول شي خلکو ته دا یو دانه راوخلی ور کارې کې دومره اندازه باید ور شي خام سیدا او کباب سیخ دی چې د لرګي سیخ ورته ویل کیږي او په بازار کې زخته ډیر زیات وړي دي او مساله دې ګټه اخلي مساله او سیدا او درته وای چې دا کباب دا غوخه چې د مخ کې شولې خونه ده نه شولې منه ده زبده لیدونکو ته وایم چې د دې کې به څه ګټ کړی دي سرکه به اچوي څارو قاشقې سوخوري ځکه سوخوري قاشقې لګې چغرا کوي هغه د پاره څارو قاشقې واچوي او څارو دندانې وګه وخت تر شوي او لیک شانته مالګه او کدا په جوسر کې ګرین کې دا وګم صحیح ده کنه هغه سم صحیح ده او تر شکه کې صحیح ده به ورو سره دینه دا یو ساعت تاسو پرې دی یو ساعت مخ کې دینه چې قرونه شروع شي دا ما آماده کړ بیا چې دا آماده شي بیا دا وباسي دا جګر رنگ چې تک سوري کنه ما زکه وایلی چې دا دی شو ولي کڅنګ ښه دا بیا اوس یعنی راو پخېږي راو کبات نه جوړيږي بیا دې دا وبا اخر تاسو چې صاف کې ښه اچوي ټول وبې لری کوي ځکه چې پخله کله چې د پخلای کوو بیا مونږه ازیت نه کې یو سر غو وګډیرو نه کې سیدا سیدا له خیر سره او بیا نو یو زوته دملمرچ او یو دملمرچ ته په څلو ټوټه واخه
ښه سید. او دا لیمو بیا څه وخت پکې چې هغه لیمو چې دی نو بیا ځکه چې کباب سره باید لیمو یې ځکه ډېر ښه هغه د پاسه په بیا باندې اچو لږ ذره بیا مساله پیا چو بوسه دینه چې ټول پخېږي نو بس له خیره سره دنیا ده او مالګه بس سید. نو زمونږ ډېر لیدونکي هم دا وګوري جګر دې پرم خې چې خلک خوخی کنه او پر پروژه کې ځکه ډېر ښه دی چې ډېری خلک اینه کمیږي یعنی کم خونه وو کم خونه وسیږي غیر پارم خدا او بیا چې په غړو کې سر کې ډیر زیات نو هغه دا کوي چې کله کله د میده ور سره راشي. نو دا چې تاسو نن کومه طریقه شیر احمد جان خي بای تاسو هغه په یاد کې او کول شي ځان ته پوښي نجيبه جان خبرې کوي چې د خپل کباب غوخه یخته نشي جګر یو سړبی لري هغه د مایزنیزي او بیا کله چې تاسو دا په غړې کې سره کوي سر به ډیر سر کېږي مایز به خام پات کېږي او دا چخته شوی د نو کله چې لږ ځه شانت داسې سور شو مې زم دې بخیږي ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه مننه مننه شرم جان ډیر مننه خیر اوسې کور دی ودان. او اوس هم د پرایم موبایل د پښتون خوا ته بزو ځکه چې د پښتون دغه سیګمنت مخه ته وی سی اوناب جان او زه بیا به داغې نور سره زله خیر اساسو ایمیل زو د فیسبوک خوا ته به هم راځو. نو اوناب جان معرفي کنی مهمانای ما را. بله مهمانای امروز ما یکی عمران جان هستن و خا تیم بی تیم بی سانگا واه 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 چی اگ نام مقبول سانگ استری مشی خیر سی او در تو از خپل ځان صحیح معرفی کا چې د کم مکتب نه کم سن کې درس وای. بسم الله الرحمن الرحیم نوم می سانگا نشپاگی ټولګي زکون کې ام او دین مکتب نیو ټی وی را. و عمران جان خودت میشه خود معرفی کنی؟ خوش آمدین اردویتان و ما میگفتم که اردویتان پرسان کنم که تاسو دواړو کې چا روژه نیولې ده؟ روزه گرفتیم؟ ما میفهمی چی خوش آمدین که دروغ نمیگه آفرین تان صحیح سوال شما خورد هستیم. و اوس هم داسې کوو چې زه به دا ووایم چې اول پښتنه چې ده زه به د سانګې نه وکړم صحیح ده. پښتنه ته چمتو یې ګرانې چې اول شروع به سانه وکړم صحیح ده. او تراغي عمران جانه ته دغه مخامخ کنټرول روم ګوري دا ډیر تلویزیونونه چیرې ته دلته راشه یو کس راغلی غواړي چې تا سره ډیر جل کار لري صحیح. استا استا زه چونه غورځېږي ښه داسې مخامخ راشه آفرین هغه هغه کس تا سره کار لري ښه څنګه ته راشه دې چوکۍ ته کښېنه صحیح قلم ښه. نو څنګه تر څو چې عمران ندی زه به نو پښتنو ته د پرایم موبایل د خوانه چې موږ ستاسو نسکې پښتنې کوو هغې ته څه ورته وایي چې ته چمتو یې له خیره شروع به وکړو د پرایم موبایل څخه اولنۍ پښتنه ده چې موازي کرښې کومې کرښو ته ویل کېږي؟ موازي موازي کرښې کومو کرښو ته ویل کېږي؟ نه درځي په فارسي یو رسول وکړه نا ولی نو درته چې چا نمره سي د مکتب چهارم خو پښتو مضمون دارین؟ اگر پښتو مضمون داری و چهارم نمره سي د مکتب چې تو یې نمې زبانه یاد نداری استلارم خو پښتو ګپ میذاری استلارم خدا سوال خو اینه می غلطید کې پښتو را نمې فهمي سوال تم غلط صحیح ده. دا یو وزنې لار د زوی زتا ته مې چې خوشبختانه منګه په افغانستان کې ډیر ژبې لرو او دغه چې رسمي ژبې زموږ پښتو فارسی دي نو باید موږ ټولو ژبو ته همغه څه توجه ورکړو کنه لکه اوس دلته ناسته یې صحیح ده پښتو دري اوس دلته ته ناسته یې ته وایي زه سلو نمره یم یو خپرونې ته راغلی تلویزیون کې ټول خلک تا ګورو زه اوس زما سره په پښتو کې څنګه ښې خبرې وکړې خو کله مې چې پښتو کې پښتنه وکړه تا ته نه درځي ډېره د افسوس خبره ده کنه باید داسې نه وي ښه. بله پښتنه چې ده منحنی کرخه کومې کرخې ته ویل کېږي؟ منحنی منحنی کرخه کومې کرخې ته ویل کېږي؟ نه درځي جواب شما یاد دارین؟ مشتوکا شما یاد دارین؟ خو آفرین تان هغې کرخې ته ویل کېږي چې نه مستقیم او نه منکسر او صحیح او صحیح لکه نوې میاشت لکه نوې میاشت د روژې میاشت وکتله ټول خلک ورته کتل چې چې کله به روژه بس چهارشنبې که د پنجشنبې نو هغسې ښه زویه. د پرایم موبایل د خوانه درېیمه پښتنه ده
امام ابو حنیفه په کوم ځای کې زیږیدلی و او چیرته وفات شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امام اعظم په فارسی و او امام ابو حنیفه بلی و. امام ابو حنیفه کې مشهور به امام اعظم است. در سال 80 در سال 80 هجری شمسی در کوفه به دنیا آمده. نور مهم و چه نه کوم ځای کې وفات شو؟ بغداد. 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 صحیح. نو دا هم ساز جواب غلط شو. او د دې مخکې چې بلې پښتنې ته لاړ شم، یو شی د زمو توجه شم چې په خپله پښتو کې خبرې کوي، کله چې جواب ورکوي فارسی کې وای، نه پوهېږم چې دا زمونږ فکر کوم زمونږ د مکتب و زمونږ مکتب زمونږ مکتبونو درسونه کې مزه فکر کوم چې مشکل دی. ښه، د خزنده حیوان خزنده حیوانانو پنځه رقم نمونه واخلی. پنځه هغه خزنده حیوانات چې تاسو راته نمونه واخلی. زنبور بل مرچه وایم. ښه، صحیح. د چه شنه خپله ډېر ډارېږي؟ خزنده وکې. خو داسې چې زیات میترسي. خرچنګ. ښه، بل وایم. خب بچه، می که وقت نداریم و جواب تا ای هم ما غلط میگیریم. خب، مار، چرمخکی، تمساح، سنگ پشت و سوسمار. خب، پنځمه پوښتنه ده د پرای موبایل د خوانه، د ماضی فعل کوم رقم فعل ته ویل کیږي؟ فارسی ویم. و فارسی ویم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماضی. ماضی سده کلمه است که دلالت میکند بر انجام میکردی یا بیان لاتی در یک زمان گذشته. آفرین، جوابتان صحیح است. شپږمه پوښتنه د پرایم موبایل د خوانه ده، د شاتو مچۍ څو ډلې دي؟ د شاتو درې. صحیح جواب. آفرین، آفرین. سانګې، ښه سانګې. ستا څخه زمونږ د خپرونې اوومه پوښتنه ده، لمونځ کول په جومات سره څه حکم لري؟ فارسی ویم. بچیم د هر زبان کې راحت اشته. بسم الله الرحمن الرحیم. نماز جماعت به نسبت به نماز خانه نسبت به نماز جماعت. لمونځ کول په جماعت سره څه حکم لري؟ حکم و فرض، واجب، حکم نماز جماعت فرض. نه، موقت. صحیح شد. ستاسو دا جواب هم غلط. او اتمه پوښتنه د پرایم موبایل څخه ستاسو نه ده، سانګې وحشي حیوانان کوم حیوانانو ته ویل کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وحشي حیوانات لکه شیر. نه، یقین. وحشي حیوانات چې دي هغه کوم حیوانات دي چې مونږ ورته وحشي حیوانات وایو؟ څه رقم نه زویب، یعنې داسې خو سپی چې ده ډېر خلک په کور کې ساتي، ډېر شیر چې ده هغه په څه ورته وایي په جنګل و؟ نه نه، په ځنګل کې نه، په چوریاګر کې دي ځونې کې هم وي. خو دا جواب ستا غلط وایمه. حیوانات چې دي وحشي حیوانات هغې ته وایي چې په ازاده توګه چې دي په دښتو کې، په غرونو کې، په ځنګلونو کې او په اوبو کې ژوند کوي. صحیح ده؟ ښه، نو دغه چې په دې برخه کې خالي یوازې دوه پښتنو ته سانګې جواب ورکړی، د پرام موبایل دغه برخه مونږ مخ په وړاندې وړو. خو دا وخت له مونږ سره دمه ده، دمه به اخلو، د مینه وروسته به راځو او بیا به عناب جان چې ده هغه به هم خپلو پښتنو ته ځواب ورکوي. خو دې نه مخکې چې دمې ته ولاړ شو، زه ده درته ووایم چې تاسو مکتب کې د پښتو څو مضمون لرئ؟ صنف کې یو مضمون لرئ. نو ته همیشه چې امتحان کېږي څو نمرې اخلي هغې کې؟ پورا؟ یعنی سلو کې سل نمرې اخلي پښتو کې؟ ښه، یعنی نوي نمرې اخلي. ښه، صحیح ده. او دا چې امتحان کېږي نو په دې کې تاسو نه خالي سوال او جواب راځي د لیکلو، که نه تاسو وایي هم پښتو کتاب چې ده هغه مکتب کې وایي هم که نه؟ وایو. وایي تیری، یعنی هغه پاراګراف چې څنګه وي که نه هغه تیری هم؟ نو څنګه یې وایي؟ ته خو پښتو باندې نه پوهېږي، لیکلو باندې یا په سوال باندې بیا څنګه کوي؟
نجيبه جان میشه که از این اطفال پرسان کنیم که به کدام ورزش علاقه دارن؟ چون که این سوال همیشه در دل ما میباشه که بفهم اطفال زیادتر به کدام ورزش علاقه دارن. سوال دل ما کدوم مگم جوابش نیافتم. حتما یک معلم با باید من بخوایم که از اوناش پرسان کنیم که شتوکا چرا پشتو را یاد نداره وقتی که پشتو مضمون داریم. دماغ رو دمین او صورت.